په کندهار کې د طالبانو لخوا رابلل شوي د لوی ولسي غونډې ګډونوال چې طالبان وایي شاوخوا پکې 3000 علما او قومي مشرانو ګډون کړی و په یو پریکړه لیک کې د امریکا هغه برید وغنده چې په کابل کې د القاعده په مشر ایمن الظواهري وشو او هغه پکې ووژل شو او همدارنګه په د غونډه کې دیني عالمانو هم وویلې چې هیڅ وخت به د نړیوالو هغه غوښتنې ونه مني چې د دین خلاف وي. نوموړي زیاته کړه چې 20 کاله نور هم له نړۍ سره جنګېدلی شو خو د هغوی غوښتنې به ونه منو. د افغانستان لپاره د چین ځانګړي استازي ویلي طالبانو تر واک لاندې اداره پیاوړې کیږي خو ننګونې لا هم پر ځای دي او همدارنګه پر نورو هیوادونو یې هم غږ وکړ چې طالبانو له حکومت سره د تعامل ته ورګډ شي. ګراهم وایي پر امریکا یو ځل بیا له افغانستانه د برید احتمال شته. درنو لیدونکو زموږ چینل AFG نیوز در سره هم سبسکرایب کړئ. د خبرونو دوام 103 کاله مخکې امان الله خان د زمري پر 28مه د راولپنډۍ د سولې تړون له توشیح کېدو وروسته پر دې ورځ د هیواد ازادۍ ولمانځله او له افغانانو یې وغوښتل چې تر دې وروسته به دا ورځ د هیواد په تاریخ کې د ملي ورځ په توګه ولمانځي. ملګري ملتونه وایي په افغانستان کې دا مهال 95% کورنۍ د خوراک د کمی سره مخ دي او په کابل کې د طالبانو د قبضې پس بېروزګاري لوړې کچې ته رسېدلې ده. د افغانستان سرخار کابل په یو جومات کې شوې چاودنه کې وژل شوي کسان نن خاورو ته وسپارل شول. پرون طالبانو ویلي و چې په یاده چاودنه کې د مړو کسانو شمېر 21 تنو ته رسیږي. د ناټو سرمنشي سټولټنبرګ د افغانستان خلک او ښځې ژوره غمیزه کې راګیر دي او تیر کال افغانستان ډیر زیات پر شا تګ کړی دی. وایي دا نه یوازې افغانستان موږ بلکې نړیوال شریکانو ته غموونکې ده چې هلته مو د رغون ډېرې هڅې وکړې. امنیتي چارواکي وایي په بدخشان ولایت کې 4 تنه وسلوالو ته مرګ ژوبله اړولې. د بدخشان ولایت د اطلاعات او فرهنګ ریاست مسؤلین وایي دغه ورانکارو غوښتل چې په راغستان ولسوالۍ کې ورانکاره کړنې ترسره کړي چې مخکې له مخکې د امنیتي ځواکونو لخوا تېره شپه د یو کمین په ترڅ کې 3 تنه وژل شوي او 1 تن بل ټپي شو.